د کلي سهار تل ډېر ښکلی و، خو د نن ورځې سهار ځانګړی و ځکه نن د غنمو د ریبلو ورځ وه. واه! نن خو کروندې لا هم ډېرې ښکلې ښکاري. بانو ته د فصل موسم ډېر خوښېده ځکه په هماغه ورځ ټول کلی د یوې کورنۍ په شان جوړېده. بانو له ټولو سره یو ځای اوسه او په لمر کې ډېرې منډې مه وهه. چې امسه د الله شکر دی څه کال فصل ډېر ښه شوی دی. طبیعت دا کلی له سرو زرو نمتونو ډک کړی و، داسې ښکارېده لکه پر ځمکه چې سره زر خور شوي وي. د ټیوبویل اوبه یوازې کروندې نه بلکې د خلکو زړونو ته هم تازګي ورکوله. بانو باجي اوبه څومره یخې دي، او دا اوبه زموږ د فصلونو ژوند دی. د زحمت خوشبويي په ټول چاپېریال کې خپره شوې وه. په احتیاط یې پرې کړئ چې دانې ضایع نه شي. دا به زه په ګېډۍ کې وتړم. د کلي سادګي هماغه د هغه اصلي ښکلا وه. د پزې غږ وروی کېږدئ ګېډۍ دې ونه لویږي. د ټرباین غږ په ټول کلي کې اورېدل کېده او د غنمو دانې لکه خزانه راوتلې. وګورئ څومره ښکلې دانې راوځي. دا زموږ د ټول کال د زحمت نتیجه ده. هره دانه د بزګر د زحمت دا او هیلو کیسه بیانوله. دا خو لکه سره زر ځلېږي. همدا زموږ د خوشحالۍ خزانه ده. طبیعت هم خپله د دغو زحمتکښو خلکو مرسته کوله. نن خو باد هم زموږ ملګرتیا کوي. له زحمت وروسته دا سیوری د جنت په شان احساسېده. دا یخه هوا څومره ښه لګېږي. ساده کلیوال خواړه هم که له مینې سره وي شاهي ښکاري. ټول خلک راشئ ډوډۍ تیاره ده. لسی دا شیبې به تل د بانو په زړه کې پاتې کېدې. د فصل ورځ تل له ځان سره خوشحالۍ راوړي. لمر ډوبېده خو د نن ورځې د زحمت خوښي د ټولو په زړونو کې روښانه وه. ځمکه اوبه او زحمت همدا د کلي اصلي شتمني وه. دا کروندې، دا ټیوبویل او دا خلک، همدا زما نړۍ ده. د ټولې ورځې زحمت اوس په خوشحالۍ بدل شوی او فصل کور ته رسېده. دا یوازې غنم نه و بلکې زحمت دا او د خوشحاله ژوند هیله وه. الله دې تل زموږ کروندې آبادې وساتي.